دی او چې تیره دا څه خبر ده پتا مرور ایره نه ویمه سما خپل خوخه ده زستا موبایل نه چې تم زتا سره خبرې نه کوم بس نه کوم مرور او ولی نه تا ته ما سوزلو بی چې مال خشانت موبایل روړه خو ستا په غوږ زما د خبره لګی نه نه نو څنګه موبایل دی تا ته د کابلې نه د پیښور نه دی یو خو نه د بل خو موبایل روړم بیا خرابی زه چې تا ته ویما چې ګوره زما ملګری دی اغوی د ظفر موبایل ویلی والا نه روړی دی هغه زر ولی خان پلازه کې نه دی هغې نه روړی دی دومره ښه موبایل دی چې په هغې کې میموري کارډ سندرې هم ډکېږي په هغې کې دومره ښې ښې کیمرې هم دي تصویرونه دپاره خو پته نه شته چې ته ما نه د هغه نو د اخر ولې موبایل نه روړی یارم دا اوس به ورشم خو دغه پته راته سمه بیا ووایه ځه ظفر موبایل ویلی زر ولی خان پلازا بیرون پریټی ګیټ بنو شاوه پتہ ہے دا ظفر موبائل ویلی زرولی پلازا پریٹی گیٹ بنو پروپرائٹر ظفر اقبال موبائل نمبر 03443946130